نو لومړی برخې ته موږ تاسې راځو فیګما ته. فیګما موږ سره څه شی دی؟ فیګما موږ تاسو سره یو پاورفول ویب بیس ټولز ته موږ تاسو سره چې د ډیزاینینګ لپاره موږ سره استفاده کیږي. یعنی که چیرته موږ تاسو غواړو ویب بیس ډیزاینینګ موږ تاسو وکړو یا که چیرته غواړو موږ تاسو موبایل بیس اپلیکیشنز موږ تاسو کریټ کړو، همدغه شان نور د ډیزاینینګ ټولز لپاره هم چنان موږ سره فیګما چې کیږي استفاده کیږي. یعنی فیګما نن سبا په مارکیټ کې تر ټولو نه بهترینه تر ټولو نه پاورفول ټولز د ډیزاینینګ د موږ سره. فیګما په واسطه موږ تاسو کولی شو چې یو آی ډیزاینینګ وکړو، یو ایکس ډیزاینینګ وکړو، پروټوټایپ ډیزاینینګ وکړو، اوور فریم ډیزاینینګ موږ تاسو وکړو، موبایل اپلیکیشنز ډیزاینینګ وکړو، ویب اپلیکیشن ډیزاینینګ وکړو، همدغه شان د نورو شیانو لپاره هم موږ سره چې کیږي استفاده کیږي. نو فیګما موږ سره څو خوبیانې لري. یو تر ټولو نه بیسټ خوبي موږ سره دا ده چې تاسو سره آنلاین ټولز ته یعنی هر جنا د نړۍ د هر کونج نه د هر ډیوایس نه تاسو چې کولی شئ د فیګما کوم ټولز د دې ته لاسرسی پیدا کولی شئ، د دې څخه استفاده کولی شئ. بل تر ټولو نه پازیټیو پوینټ موږ سره بل دا ده چې موږ سره فری ده. یعنی که چېرته انډیویژولي موږ تاسو استفاده کوئ نی یو کس یا مثال دوه کسان موږ سره فیګما استفاده کوي نو فیګما موږ سره فری ده. یعنی که چېرته تاسو غواړئ چې فیګما څخه استفاده وکړئ نو فیګما تاسو ته فری سرویسز وړاندې کوي. سمونه بل موږ تاسو سره دا چې فاست د موږ سره لکه اډوب السټریټر سو لکه موږ سره اډوب نور ټولز سو موږ تاسو سره هغه موږ تاسو سره دومره فاست دي بنسبت د فیګما موږ تاسو سره آنلاین ټولز دا او تر ټولو نه بهترینه تر ټولو نه فاست ټولز موږ تاسو سره. او نن سبا موږ تاسو کولای شو چې فیګما از ا ډیسکټاپ بیس هم موږ تاسو استفاده کوو، از ا ویب بیس هم موږ تاسو استفاده کوو. یعنی چې د غواړو ډیسکټاپ بیس موږ تاسو استفاده کوو نو فیګما موږ تاسو را ډاونلوډ کولای شو په خپل کمپیوټر کې بیسیک د کمپیوټر په شکل کې انسټال کیږي او دغه شان داسې شي کولای شي استفاده ترې کولای شي. نو که چیرته تاسو غواړئ فیګما را ډاونلوډ کړئ او ډیسکټاپ بیس یوز کړئ که هغه میک کمپیوټر وي او کوم سره وینډوز بیس کمپیوټر وي نو دلته موږ تاسو راځو فیګما لیکو او دلته ډاونلوډ باندې کلیک کړئ ډایرکټ موږ سره فیګما کوم سافټویر ده هغه موږ سره چې کیږي را ډاونلوډ کیږي. بل موږ تاسو کولی شو چې موبایل اپلیکیشنز لپاره هم موږ تاسو فیګما څخه استفاده وکړو. مخکې مې یادونه وکړه تر ټولو فاست تر ټولو ایزي تر ټولو بهترین ټولز ده د ډیزاینینګ لپاره موږ سره چې کیږي استفاده کیږي. بل تر ټولو بیسټ چوایس موږ سره فیګما لري. فیګما موږ تاسو کولی شو چې از ا ټیم لپاره هم موږ تاسو استفاده وکړو. یعنی که چیرته تاسو سره د ډیزاینینګ یو ټیم وي او تاسو هغه ټول مکمل ټیم په یو پروجیکټ باندې کار کوي نو په عین یو وخت کې 3 4 5 شپږ لس 12 تر 100 تر هر څومره تعداد چې موږ سره د کسانو وي نو یو ټیم کولی شي چې موږ سره په یو پروجیکټ باندې چې وکړي کار وکړي. بلکې تر ټولو بهترین آپشن چې موږ سره فیګما لري هغه موږ تاسو خبرې هم کولی شو. یعنی که چېرته یو ټیم وي مثال زه د ټیم یو غړی یم یو بل کس موږ تاسو لرو غواړو چې خپلو ترمنځ موږ تاسو خبرې وکړو یو بل ته خپل هغه ساوند خپل هغه میسج موږ تاسو ولیږو نو فیګما موږ تاسو سره به دي هیلپینګ هم موږ سره کوي. فیګما هم تاسو فری استفاده کولی شئ هم پرو ورژن استفاده کولی شئ. پرو ورژن کې به موږ تاسو سره نور ټولز هم د موږ سره هغه اکټیو کیږي خو فری ورژن کې موږ سره نشته ده. سمونه بل ته ټول بهترین او ریسورس موږ سره دا ده چې فیګما موږ تاسو پروجیکټ موږ تاسو شیر کولی شو. یعنی فیګما کې چې کوم ډیزاین تاسو وکړئ ملټیپل کسانو سره د پروجیکټ موږ تاسو چې کولی شو شیر کولی شو دغه لینک اډ کولی شو وی کولی هم سي ایډیټ کولی هم سي چې راتلونکي لیکچر کې به تاسو عملي وګورئ. د فیګما یاد کولو لپاره بلکې د هر یو ډیزاینینګ سکل یاد کولو لپاره تر ټولو بهترینه لاره موږ تاسو سره پریکټیس ډیزاینینګ کول دي. نو که چیرته تاسو غواړئ یو ښه یو آی یا یو ایکس ډیزاینر شئ نو تر ټولو بهترین طریقه د تاسو پروجیکټس باندې کار کول دي. نو که چیرته موږ تاسو وګورو د پروګرامینګ یاد کولو لپاره تر ټولو بهترین طریقه پریکټیس کول دي. د بل چا کوډ ریډ کول دي، د بل چا کوډ کې فنکشنالټي راوستل دي، د بل چا کوډ کې هغه ریویو کول دي، هغه چینج کول دي. ان کنسپټ موږ صرف فیګما کې هم ده. نو که چیرې موږ تاسو غواړو یو ښه یوزر انټرفیس ډیزاینر اوسېږو، موږ تاسو یو ښه یو آی یو ایکس ډیزاینر موږ تاسو اوسېږو نو د بل چا پروجیکټس تاسو استفاده کوي. یعنی بل چا چې کوم پروجیکټس موږ سره په فیګما کې کړي هغه تاسو راواخلي عین مغه شکل کې تاسو په خپل ډیزاین کې نو د دې سره د تاسو هغه د فیګما کوم ټول سي فیګما کوم کنسپټ یا موږ تاسو یو آی یو ایکس کوم کنسپټ ده هغه د تاسو لیول چې کیږي
هغه مونږ تاسو سره انکریز کیږي زیاتیږي مونږ سره. نو د ډیزاینینګ کنسپټ یاد کولو لپاره تر ټولو بهترین طریقه مونږ سره چې دا د نورو ډیزاین کتل دي، د نورو ډیزاین کول دي مونږ سره. د فیګما تر ټولو بل بهترین پوینټ مونږ سره دا ده چې فیګما مونږ تاسو سره کمیونټي مونږ سره لري. کمیونټي څه معنی؟ یعنی کمیونټي مونږ تاسو سره مختلف خلک دي، لکه زما ته بل څوک دي تا یو ډیزاین کړی دا، ما یو ډیزاین کړی دا. کمیونټي کې مونږ تاسو چې کړي هغه ډیزاین څخه مونږ تاسو الته مونږ تاسو مونږ تاسو اپلوډ کړی دي. یو بل کس راځي هغه ډیزاین خوښي راځي هغه ډیزاین کې ایډیټینګ کوي یا عین ما ډیزاین باندې پریکټیس کوي. نو فیګما ډېر غټه کمیونټي لري. نو تاسو کولای شئ چې فیګما ریسورس په ګوګل کې سرچ کړئ، نو ډایرکټ د فیګما کمیونټي راځي. نو دې کمیونټي کې تاسو سره فری پروجیکټس هم دي مونږ تاسو سره، او بل مونږ تاسو سره فری پروجیکټ هم دي مونږ تاسو سره. نو په دې کمیونټي کې مونږ تاسو سره فری پروجیکټ هم لرو او پرو یعنی په پیسو باندې پروجیکټ هم مونږ تاسو لکه څنګه چې دلته تاسو ګوري مونږ تاسو سره مختلف یوزرز او مختلف پروجیکټس کریټ کړي دي مونږ تاسو سره، او زیاتره مونږ تاسو سره فری دي او زیاتره مونږ تاسو سره په پیسو دي. لکه دې کمیونټي مونږ تاسو سره بیگ کمیونټي لري، تر ټولو بهترین کمیونټي ده مونږ تاسو سره. ویب بیسډ ډیزاین هم تاسو سرچ کولای شئ، موبایل بیسډ ډیزاین هم تاسو دلته کولای شئ چې وی ګوري. ټمپلیټ د تاسو په کار وي، پلګینز د تاسو په کار وي، ویجټس د تاسو په کار وي مونږ سره. نو دلته ټول به د کمیونټي کې مونږ سره د فیګما کمیونټي کې مونږ سره شامل دي. نو دلته کې چې د زلار شمه دلته بیسیکلی مونږ تاسو ورکو چې آیکنز مونږ تاسو سره وي. نو ګورئ فیګما کې مونږ سره آیکنز هم دي چې مختلف خلکو مختلف یوزر له خوا مونږ سره د آیکن کریټ شوي دي، او زیاتره آیکن مونږ سره فری دي. دلته مونږ تاسو سره سیټ اف آیکنز هم مونږ تاسو لرو. که چې زه آیکنز کما اوکی کو دلته 3D آیکنز مونږ تاسو سره دي، نور سمپل آیکنز مونږ تاسو سره دي چې عموما په پروجیکټس کې مونږ سره استفاده کیږي. نو دغه ټول آیکنز څخه تاسو چې کولای شئ استفاده کولای شئ. نو صرف راځو مونږ تاسو هر یو ټمپلیټ هر یو ډیزاین چې تاسو خوښ شو مګر ډیزاین باندې مونږ تاسو کلیک کوو، ډیزاین مونږ سره اوپن کیږي او بیا دلته مونږ تاسو راځو اوپن ان فیګما. ډایرکټ د تاسو دغه کوم ډیزاین چې دا هغه په فیګما کې مونږ سره چې کیږي روپن کیږي. لکه چې د زرا شم دلته ورته مونږ سره دي چې وي ډیشبورډ دی مونږ تاسو سره وي. نو ګوره نو انټر به کوم تاسو نو مختلف فری پرو ورژن ډیشبورډ سي دي مونږ سره، یا مونږ سره فری ورژن کوم ډیشبورډ سي دي. ټول هغه ډیشبورډ لیست دلته مونږ سره راخلاصيږي. هر یو ډیشبورډ چې تاسو په کار وي دلته راځو کلیک کوو مونږ تاسو لاندې تاسو سره مکمل نور ډیټیلز هم تاسو کتلی شئ، کمنټس هم تاسو ورکولی شئ، د کوم یوزر طرف نه مونږ سره کریټ شوی دا هغه یوزر پروفایل هم تاسو کتلی شئ، څومره خلکو مونږ سره یوز کړی دا، لایکس هم تاسو ورکولی شئ. لکه چې د تاسو دغه ډیزاین خوښ شو نو دلته تاسو لایکس هم ورکولی. اوپن ان فیګما نو ډایرکټ به تاسو دا کم ډیزاین چې ډیشبورډ دا ډایرکټ به تاسو په فیګما کې مونږ سره چی سي راخلاص بشي مونږ سره. دینه بعد به تاسو دغه ډیزاین کم ډیشبورډ چې دا هغه څخه به تاسو ایډیټ پکې کولای شئ، د خپل ځان لپاره یوز کولای شئ یا پریکټیس هم کولای شئ. نو ګورم مکمل ډیشبورډ مونږ سره راخلاص شو، مکمل فنکشنالټي تاسو درکوي. کارت دی ډیلیټ کولای هم شئ، فریم هم راوستلی شئ، په خپل هم تاسو ایډیټینګ کولای شئ، فونټ چینج کوئ، سټایل چینج کوئ، نو ټول تغیرات پکې مونږ تاسو کولای شو. نو فیګما مونږ تاسو سره تر ټولو بهترین کمیونټي لري، یعنی بهترین ریسورس دي. نو تاسو د خپل د سکیل د قوي کولو لپاره تاسو چې کولای شئ د دې کمیونټي د دې ریسورس څخه تاسو استفاده ترې کولای شئ.